کارونو سرټکی د یونو ما ماموریت یو بل کال لپاره تمدید د ملګرو ملتونو امنیت شورا په افغانستان کې د یونو ما ماموریت یو بل کال لپاره تمدید کړ. اروپایي ټولنې د اسلامي امارات د داخلي مشروعیت په ترلاسه کولو ټینګار. توماس نیکلسن: اسلامي امارات باید نړیوال مشروعیت ته له رسېدو مخکې کورنۍ مشروعیت ترلاسه کړي. پر اوکراین د روسیې پوځي یرغل: د عدالت نړیوالې محکمې له روسیې غوښتي چې سمدستي په اوکراین کې پوځي عملیات ودروي. سلامونه، زه لیمه سپیڅلیم. د هم بشپړ خبرونه: د ملګرو ملتونو امنیت شورا په افغانستان کې د یونوما ماموریت د یو بل کال لپاره تمدید کړ. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړو په افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت د جوړولو او بشري حقونو او ښځو حقونو ته د درناوي په برخه کې پر خپلو ژمنو یو ځل بیا ټینګار وکړ. په ملګرو ملتونو کې د امریکا استازی وایي چې دغه پریکړه لیک یونوما ته دنده ورکوي چې د افغانانو او نړیوالې ټولنې ترمنځ د خبرو اترو د پرمختګ لپاره د ټول شموله حکومت پر جوړولو تمرکز وکړي، چې د ټولي افغاني ټولنې استازیتوب وکړي. د چین او روسیې سفیرانو له نوي افغان حکومت سره د نړۍ پر مشارکت ټینګار سره د افغانستان د مالی ملاتړ د دوام غوښتنه وکړه. په ملګرو ملتونو کې د روسیې استازی لغونډي په ملګرو ملتونو کې د روسیې استازی لغونډي څخه ډډه وکړه. اروپایي اتحادیه وایي اسلامي امارات باید د نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو د مخه خپل کورنۍ مشروعیت ترلاسه کړي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی توماس نیکلسن ټینګار کوي چې یو حکومت باید لومړی د خپل لخوا د خپل خلکو لخوا ومنل شي او بیا نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازی همداراز ټینګار وکړ چې د افغانستان اقتصاد له جدي ستونزو سره مخ دی او اروپایي ټولنې له افغانستان سره خپلې بشري مرستې څلور چنده کړي دي. امارات څخه د داخلي مشروعیت په ترلاسه کولو ټینګار وکړ. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی د حکومت له نسکورېدو وروسته د لومړي ځل لپاره په کابل کې په یو خبري کنفرانس کې ګډون کوي. توماس نیکلسن وایي د افغانستان اوسنی حکومت باید د نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو مخکې لومړی کورنۍ مشروعیت ترلاسه کړي. د اروپایي اتحادیې دغه لوړ پوړی چارواکی پر اسلامي امانت غږ کوي چې د داخلي مشروعیت د ترلاسه کولو په موخه له خلکو سره خبرې وکړي. طالبان باید د نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو د مخه کورنۍ مشروعیت ترلاسه کړي. یو حکومت باید د خلکو لخوا ومنل شي او بیا نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي. په دې لاره کې ګامونه د خلکو سره خبرې کول دي، هغوی ته غوږ نیول دي او د دوی اندېښنو او هیلو ته رسېدل دي. دا وخت غواړي. تر څو چې خبرې اترې نه وي خلک به یې ونه مني. ډار لري دا خلک، حقیقت به نه وایي او له هېواده به ووځي. د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی په افغانستان کې د ځورېدونکي بشري او اقتصادي بحران په اړه ژوره اندېښنه لري. توماس نیکلسن وایي اروپایي ټولنې په افغانستان کې د بشري ناورین د مخنیوي لپاره خپلې بشري مرستې څلور چنده کړې دي. هغه څه چې د اکثریتو لپاره لومړیتوب دی ژوندي پاتې کیدل دي. اقتصاد له ژورو ستونزو سره مخ دی، ډیری افغانان وږي دي او نور د قحطۍ سره مخ دي. اروپایي ټولنې له افغانستان سره خپلې بشري مرستې څلور چنده کړي چې د خوړو نړیوال پروګرام او نورو نړیوالو سازمانونو له لارې افغانانو سره مرسته کوي. اسلامي امارات بیا په وار وار ویلي چې اوسنی حکومت ټول ګډونه دی. اسلامي امارات لا د مخه ویلي چې د رسمیت پیژندلو لپاره یې ټول اړین شرایط پوره کړي دي، هغه څه چې نړیوالې ټولنې تر اوسه نه دي منلي.
اروپای ټولنې افغانستان ته د سیاسي څیرېدو راستنېدو لپاره د ځانګړي کمیسیون د جوړېدو په اړه د سرپرست حکومت د پریکړې هرکلی کړی دی. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سفیر وان براند وایي که د اسلامي عمارت پریکړه سمه وي، دا به د راتلونکي حکومت د لا مشروعیت او د افغان ټولنې د ټولو برخو د ګډون لپاره د پراخې تګلارې یوه برخه وي. یو شمېر کارپوهان هم هیواد ته د سیاسي څیرو د راستنېدو لپاره د دغه کمیسیون جوړېدل په هیواد کې د یو ټول شموله حکومت د جوړېدو پر لور یو مهم ګام بولي. هیواد ته د بېلابېلو افغان سیاسي څیرو د راستنېدو لپاره د ځانګړې کمیسیون جوړېدل د اروپایي ټولنې له تود هرکلي سره مخ شوی دی. په کابل کې د اروپایي ټولنې سفیر وایي دا پریکړه د راتلونکي حکومت د پراخ مشروعیت لپاره د پراخې تګلارې یوه برخه ده. که د طالبانو پریکړه سمه وي، دا د راتلونکي حکومت د مشروعیت او د افغاني ټولنې ټولو برخو ته د پراخې تګلارې یوه برخه ده. د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان هم د کابینې د دې پریکړې هرکلی کوي او وایي چې د کمیسیون جوړېدل د یو ټول شموله حکومت لپاره هیلې زیاتې کړي دي. امید است که با همین مفکوره شده باشه، نه به ای که فقط افغان ها را دعوت کنند که بیاین. اگر همین مفکوره باشه که حکومت شمول باشه و به تمام افغان ها یا به تمام اقوام افغانستان حق داده شود، کارش بس نیکو. ولی در پالوی ازی چقدر به انتخابات اینا عقیده دارند، چقدر به لوی جرگه و بالاخره قوانین چقدر میتونند که نافذ باشه و قانون حاکم باشه نکلشتی گفت. د اسلامي امارت د واکمنۍ له اوو میاشتو څخه زیاتې مودې وروسته نړیوالې ټولنې په مکرر ډول په افغانستان کې د یوه ټول شموله حکومت غوښتنه کړې ده. په دې وروستیو کې په تهران کې د روسیې سفیر وی ایراني ورځپاڼې ته ویلي چې هیڅ هیواد به د افغانستان نوی حکومت تر هغه په رسمیت ونه پیژني تر څو چې په افغانستان کې د ټولو توکمونو یو حکومت نه وي راغلی. امیدوار سم که این کمیسون بدون از تعصب سیاسی و مسائل قومی عمل نماید تا باشد شخصیت های عالی وطن دوست و سیاسی و اجتماعی ما را چی در داخل کشور باشد و یا هم در خارج کشور با همراهشان تماس گرفته و از نظرات از آنها به خاطر آبادی این سرزمین استفاده نماید. په دې وروستیو کې د اسلامي امارت کابینې هیواد ته د سیاسي شخصیتونو د راستنېدو لپاره د راستنېدو او ارتباطاتو کمیسیون په نوم یو کمیسیون جوړ کړی. د دغه کمیسیون مشري د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست شهاب الدین دلاور کوي. د کمیسیون د فعالیتونو په اړه نور جزئیات نه دي ورکړل شوي. د اسلامي امارت له واک ته رسېدو وروسته د پخواني افغان حکومت اکثره سیاسي څیرې له هیواده وتلې او بېلابېلو هیوادونو ته کډوال شوي دي. د خبریالانو د ملي ورځې په پار زیات شمیر خبریالان په هیواد کې د رسنیو پر خراب اقتصادي وضعیت سختې نیوکې کوي. دوی وایي د کار امنیت نه لري او له پراخو بندیزونو سره مخ دي. یو شمیر خبریالانو له رسنیو سره د ملاتړ پر بنسټونو نیوکه کړې چې د خبریالانو د ورځې د لمانځنو پر ځای باید د خبریالانو ستونزو ته پام وکړي. په ورته وخت کې د رسنیو د ملاتړ یو شمیر بنسټونه له اسلامي عمارت څخه غواړي چې د رسنیو د سرغړونې کمیسیون جوړ کړي او اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون طرحه د اسلامي عمارت د اوسني تګلارې پر اساس ترتیب کړي. د ژورنالیستانو ملي ورځې په پار موږ د یوې ښځینه ژورنالیستې خوا ته راغلي یو چې له اوو میاشتو څخه ډېر کېږي خپله دنده یې له لاسه ورکړې. یلدا جهانگیر د هغو لسګونو ښځینه ژورنالیستانو څخه یوه بېلګه ده چې اوس مهال په بشپړه توګه ناهیلي ده. اوس چې هغه د کور میرمن ده، د خپل راتلونکي کار په اړه ډېره اندېښمنه ده.
یلدا د خبریالانو په ځانګړي توګه د ښځینه خبریالانو د کار پر محدودیت نیوکه کوي. خانما نمیتونن که بیرون از خانه و بیرون از منزل با آزادی کار انجام بدن، و خصوص کسایی که خبرنگار هستن اونا میخوان گزارش تهیه بکنن. وقتی که گزارش ما سانسور شوه، ما اجازه نداشته باشیم که واقعیت‌های جامعه را ما به گوش هموطنان خود برسانیم و بازگو بکنیم، پس چطور میتونیم که ما یک گزارشگر موفق باشیم و یک گزارشگر باشیم که صادق باشیم در برابر کار خود؟ متاسفانه ما خوشبین نیستم. په همدې حال کې یو شمیر نوري ښځینه خبریالانې له اقتصادي ننګونو او د خبریالانو د کار پر وړاندې د محدودیتونو او معلوماتو ته د نه لاسرسي په اړه اندېښمن دي. یگانه چالشی که وجود داره و بیشتر از چالش های اطلاع رسانی هست که امارات اسلامی به صورت دقیق و وقت مشخص و معین و خبرنگاران اطلاع رسانی نمی کنند تا اونا بتانند که اطلاعات دقیق و مردم انتقال بتن. زنان در افغانستان در عرصه کاری با مشکلات زیاد مواجه هستند، خصوصا خبرنگاران زن که متاسفانه اطلاعات به دستشان قرار گرفته نمیشه و همچنان مراجع حکومتی حاضر نیستند که با اونا مصاحبه بتن، فقط به خاطر از این که اونا زن هستن. د خبری آژانسونو په وینا د 1580 رسنیو په ګډون له 40 سلنې څخه ډیر د اقتصادي ننګونو او کاري خندونو له امله تړل شوې دي. ځینې خبریالان هم د رسنیو د ملاتړ پر بنسټونو سختې نیوکې لري. دوی د خبریالانو د ورځې د لمانځنو پر ځای وایي دغو بنسټونو ته پکار ده چې هغه ستونزې چې نن ورځ خبریالان ورسره مخامخ دي حل کړي. روز ملي خبرنگار در کشور در حال بزرگ داشت میشه که با وجود آمدن نظام جدید و وضعیت بد اقتصادی در کشور، اکثریت رسانه های چاپی، شنیداری و تصویری از فعالیت باز مانده و به ده ها و حتی به صدها خبرنگار وظایفشان را از دست دادند. خواهش شما از نهادهای عامی داخلی است که بجای ارائه آمار و ارقام گام های مثبت به خاطر کمک به خبرنگاران بردارن. خو لورستیو پیخو ورسته په هیباد کې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالی او ګواښونو کچه لوړه شوې ده. د رسنیو د ملاتړ یو شمیر بنسټونه له اسلامي امارت څخه غواړي چې د رسنیو د سرغړونې کمیسون جوړ کړي او اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون طرحه د اسلامي امارت د تګلارې پر بنسټ ترتیب کړي. 67% از کارمندهای رسانه‌ای شغلشان را دست دادن. بعد از سقوط حکومت و فرار آقای غنی، خبرنگاران و کارمندان رسانه‌ای با سین و نگرانی عمده مواجه شدند. خب در این پرسی که همکارای ما داشتن، 41% عدم مسئولیت جانیشان، 30% مشکلات مالی خود را بیان کردن، 20% عدم مسئولیت شغلی. تر دې مخکې ځینې رسنیو راپور ورکړی و چې لږ تر لږه 80% ښځینه خبریالانو خپلې دندې له لاسه ورکړې او 40% نورې رسنۍ د تړل کېدو په درشل کې دي. اسلامي امارت په وار وار ویلي چې په هیواد کې د رسنیو ملاتړ ته ژمن دی. په کابل کې د کور په کور د پلټنې عملیات دوام لري. د کابل پولیس وایي چې ډیر ژر به د پولیسو یونیفورم مور وپیژندل شي. د کابل پولیس وایي په تیرو شپږو میاشتو کې څه باندې 2000 کسان د بیلابیلو جرمونو په تور نیولي دي. د کابل امنیه قومندانۍ وایي په تیرو شپږو میاشتو کې په پلازمینه کې د جنایي او ترهګریزو پیښو کچه راټیټه شوې ده. د کابل د امنیه قومندانۍ چارواکي زیاتوي د اسلامي امارت د واکمنۍ له پیل راهیسې په کابل او ولسوالیو کې له 2000 څخه ډیر کسان نیول شوي دي. د دوی په وینا په کابل کې له څه باندې 2000 نیول شویو کسانو څخه 38 د وسلو د قاچاق او له داعش سره د اړیکو په تور نیول شوي دي. په تیرو شپږو میاشتو کې د کابل امنیه قومندانۍ اړوندو حوزو د ولسوالیو قومندانیو په ګڼو عملیاتو کې 2180 تنه په جنایي جرمونو لکه غلا، اختطاف، قتل، د غیر قانوني وسلو لیږد، اخلاقي فساد او د نظم په ګډوډولو ترن کسان نیولي او دوسیې عدلیې او قضیایي ارګانونو ته سپارل شوي دي. د یادولو وړ ده چې په نیول شویو کسانو کې د کابل ښار ګڼ مشهور او متکرر مجرمین هم شامل دي. نن سبا د افغانستان د یو سر نه واخله، د شرق نه واخله تر غربه پورې او د جنوب نه واخله تر شماله پورې، لله الحمد، ټول امن امن ده. نو د دې نعمت شکر ادا کول پکار دي.
د کابل امنیه قومندانې چارواکي وای په کابل او ولایتونو کې د کور په کور د تلاشي عملیات دوام لري. دوی پر هیوادوالو غږ وکړ چې د امنیت په تامین کې له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. دنیاوالو ته زموږ دا خبره ده چې امنیت د مجاهد سزده کوي، امنیت د امارت سزده کوي، خپل حفاظت مو د علماو سزده کوي. د کابل امنیه قومندانې رهبري او ټول منصوبین د کابل خریانو ته ډاډ ورکوي چې د نظم او امنیت ګډوډونکو پر وړاندې په جدي توګه اقدامات کوي او د لوی خدای په نصرت او تاسو قدرمنو هیوادوالو په مرستې او همهغۍ سره به هیچ چاته د ټولنې د امنیت، نظم او ثبات د خرابولو اجازه ورنه کړي. اسلامی امارات له دې وړاندې ویلي وو چې د هیواد په مرکز او ولایتونو کې یې عملیات بریالي کړي او په زیاته اندازه وسلې او مهمات د امنیتي ځواکونو لاسته ورغړلي. فضل محمد صابر په ترکمنستان کې د افغانستان سفارت د سرپرست په توګه معرفي شو. د بهرنیو چارو وزارت وایي په اشقاباد کې د افغانستان د سفارت د مشر په حضور کې د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال هم حضور درلود. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزارت د ترکمنستان د مرستیال په حواله ویلي چې هیواد له اسلامي امارات سره هر ډول همکاری ته چمتو دی. په همدې حال کې د رئیس الوزرا مرستیال ملا عبدالغنی برادر د ټاپي پروژې له اجرایوي رئیس محمد مراد امانوف سره وکتل او د دغه پروژې د کار د پیل په اړه خبرې وکړې. ملا برادر وویل دا مهال په افغانستان کې د ټاپي پروژې د تطبیق لپاره زمینه برابره شوې او اسلامي امارات په دې برخه کې هر ډول همکاري ته چمتو دی. په ورته وخت کې د ټاپي پروژې اجرایوي رئیس وایي ټاکل شوی چې د دې پروژې عملي کار په پسرلي کې له هرات ولایت څخه پیل شي. هغه ټینګار وکړ چې اسلامي بانک، د آسیا پراختیایي بانک او همدارنګه د چین او ځینو لویدیځو هیوادونو په ګډون د ټاپي په پروژه کې پانګونې ته چمدو دي. د ټاپي پروژې اجرایوي رئیس وویل چې د ټاپي پروژې کار به په هماغه وخت کې پیل شي چې ټاکل شوی و. تر دې مخکې پاکستانی رسنیو خبر ورکړی و چې د آسیا پراختیایي بانک د ټاپي پروژې مالی مرستې د اسلامي امارات د نه پیژندلو له امله بندې کړې دي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په یوه پریکړه لیک باندې رایه ورکوي چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د راتلونکي حضور د تضمین لپاره که روسیه ویټو نه کړي. د راپورونو له مخې روسیې په روانه اونۍ کې له دې ادارې سره خبرې ځنډولې وې. لویدیځو رسنیو خبر ورکړی چې د پریکړه لیک د مسودې متن د ناروې لخوا چمتو شوی دی. د طرحې له مخې به له کابل سره د ملګرو ملتونو په اړیکو کې بدلون راشي. فرانس سلر ویشت خبرې آژانس د یوې ډیپلوماټیکې سرچینې په حواله ویلي چې مسکو د چهارشنبې په ورځ په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د نوي مرستندویو ماموریت له طرحې سره د اسلامي امارت د نارضایتۍ له امله مخالفت وکړ. رویټرز خبری آژانس د یو ډیپلوماټیک له قوله د یو ډیپلوماټ له قوله ویلي چې مسکو یوه ورځ مخکې لومړنۍ بندیزونه ولګول او شکایت یې وکړ چې بشري حقونه په متن کې هغومره مهم دي لکه څنګه چې په چین کې مهم دي. د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ افغانستان ته د خپل سفر په ترڅ کې پر نړۍ غږ وکړ چې د افغانانو د اړتیاوو د پوره کولو لپاره په ګډه کار وکړي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ د فلیپو ګراندی له قوله ویلي نړۍ باید له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي او په کور دننه او بهر د دې هیواد د خلکو د اړتیاوو د پوره کولو لپاره پیاوړې مرستې وکړي. فلیپو ګراندی افغانستان ته د خپل څلور ورځني سفر په پای کې وویل څومره چې نړۍ له اوکراین سره په جګړه کې ده افغانستان هم له سخت بحران سره مخ دی. هغه ټینګار وکړ چې د افغانانو د حقونو او هوساینې ساتنه اوږدمهاله سیاسي او اقتصادي ثبات ته اړتیا لري. کابل ته د خپل سفر په ترڅ کې د ملګرو ملتونو دغه چارواکي د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ پر ژمنو یو ځل بیا ټینګار وکړ چې له افغانانو سره مرستې وکړي. د اوکراین پر ضد د روسیې پوځي عملیاتو څلورمه اونۍ ته داخل شول. د عدالت نړیوالې محکمې له روسیې غوښتي چې سمدستي په اوکراین کې پوځي عملیات ودروي. په ورته وخت کې د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکی ویلي چې روسیه پر اوکراین په برید سره په اروپا کې د آزادۍ نوی دیوال جوړوي. د اوکراین ولسمشر د جرمني پارلمان ته په وینا کې وویل چې پر روسیه بندیزونه کافي نه دي او ډیر ناوخته پلي شوي دي. په اوکراین کې د جګړې څلورمه اونۍ
یوه ویجاړون کې جګړه چې له 2 میلیونو څخه ډیر خلک بې ځای کړی او زرګونه یې وژلې دي. اوکراینی چارواکو اعلان وکړ چې د روسیې پوځ د ماریوپول تیاتر ودانۍ په نښه کړي چې تر زرو زیات کسان پکې اوسېدل. اوکراینی چارواکو بیا وروسته وویل چې په برید کې ګډونوالو ته زیان نه دی رسېدلی. د اوکراین په مختلفو ښارونو کې جګړه دوام لري. د اوکراین ولسمشر وایي روسیه یو ترهګر هیواد ګرځېدلی دی. نړۍ باید په رسمي توګه ومني چې روسیه یو ترهګر هیواد دی. په خبرو اترو کې زما لومړیتوبونه خورا روښانه دي. د جګړې پای، د امنیت تضمین، ملي حاکمیت، د ځمکنۍ بشپړتیا بیرغونه، زموږ د هیواد رښتینی تضمین او اصلي ساتنه. د اوکراین ولسمشر وایي روسیه پر دغه هیواد په برید سره په اروپا کې د آزادۍ نوی دیوال جوړوي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا بیړنۍ غونډه په اوکراین کې د بشري کړکیچ د زیاتېدو په اړه د بحث لپاره جوړه شوې ده. امریکا، بریتانیا، فرانسه، ایرلند، ناروې او آلبانیا دغه سرمشري زره بللی ده. متحده ایالات او زموږ متحدین ژمن دي چې له اوکراین سره خپلو پوځي مرستو ته دوام ورکړي. له اوکراینیانو سره نورې مرستې روانې دي او دوام به ولري. په داسې حال کې چې په اوکراین کې شخړې دوام لري، د عدالت نړیوالې محکمې پر روسیې غږ کړی چې سمدستي د اوکراین کې خپل پوځي عملیات پای ته ورسوي. خو کرملین دا غوښتنه رد کړې او ویلي دي چې د عدالت د نړیوالې محکمې د پریکړې د عملي کولو لپاره د جګړې دواړه لوري باید موافقه وکړي. خو د امریکا ولسمشر جو بایډن د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین یو جنګي جنایت بللی دی. خو د کرملین ویویان د جو بایډن څرګندونې د نه منلو او نه بخلو وړ وبللې. د ورزش په ډګر کې هم دا چې په کابل کې د آس غلونې له ورکشاپ څخه د ړندو ترمنځ د سیالیو پړاو په دریو څانګو کې پیل شو. همداراز په ننګرهار کې د فوټبال د روزنې دریمه درجه ورکشاپ د اروپا د اتلانو لیک سیالیو په اړه هم مهم راپورونه لرو. د افغانستان د اولمپیک ملي کمیټې په مرکزی دفتر کې د ستراتیژیکو تمریناتو دوهم پړاو پیل شو. په دغه ورکشاپ کې به د شلو ولایتونو 60 تنه ورزشکاران او روزونکي د درې ورځو لپاره د تمرین او تیوري په برخه کې وروزل شي. دغه ورکشاپ د لوبغالي او روزونکو ته د ډګر د اصولو د ودې او پوهاوي په هدف جوړ شوی دی. د نابینایانو ترمنځ په دریو څانګو کې سیالۍ پیل شوې. دغه سیالۍ د میز ټینس، فوټسال او جودو په برخو کې پیل دي. د فوټسال په سیالیو کې د اماراتو لوبډلې بریا خپله کړه. د آینده سازان لوبډلې دویم او امید سبس په دریمه درجه کې راغلل. ټاکل شوې چې دغه سیالۍ د جدول ټینس په برخه کې پیل شي. هدف از برگزاری مسابقاتی است که بتانه ورزشکاران ما استعدادهای فعالیتی که داره به نمایش بگذاره و این مسابقات به نام تحت جام امارات راندازی شده که در این مسابقات 40 ورزشکار معلول اشتراک کرده. پاننگرهار که دی فوتبال روزنیز ورکشاپ دریم پړاو پای ته ورسید. په دغه ورکشاپ کې د ننګرهار، کونړ او لغمان ولایتونو 23 تنو ښوونکو ته د 14 ورځو لپاره روزنه ورکړل شوه. دغه ورکشاپ په دوو برخو، عملي او نظري برخو کې پیل شو. د دغه ورکشاپ د جوړېدو موخه د ختیځ زون د روزونکو د وړتیاو لوړول دي. د اروپا د اتلانو لیګ سیالۍ د دوو لوبو په ترسره کولو سره ترسره شوې. چلسی د فرانسې استازی ته یو پر دوه د کور څخه لرې ماتې ورکړه. په بله لوبه کې یوونټیس ایټالیا ته دیوالا ریال په وړاندې په دریو ګولونو ماتې ورکړه. د نن پښتو خبرې ټولګه همدلته پای ته رسیږي. ستاسو له ملتیا نړۍ مننه. الله مو مل.